دیش زمون دزوی مبارکی تا سکرادری خدم چی دا مطعی و دوی سما دیر خدا شاد خان پر خیر مبارک شزویده خیر دی آباد اسی مبارک شزویده خیر دی آباد اسی اسلام آیار ستا پس خوش خبر دیر یا ریگم آغا سنگه گلشاد خان گور اسلام خانا گلخان کا چتا لکم لور در کڑی دا امخ که دا ببرک چند غلاوا او دیر گن دگیر سڑی دی که کلم دا جیل رو تو کنا پتا گزار کولی شی گور گلشاد خپل لور ما د ببرک ګندګیر نه خلاصه کړی را ځکه مې اسلام تور کړی را او به امید ملیش ته ګلشاد خان چې ببرک د جیل نه واپس راشي یا خو پاتې شوی او یا به په جیل کې بوزل شوی تب خلقو باندھے مٹھیرے خورے مٹھیرے پا خلقو مٹھیرے خورے خود دب تو گولے اخرا گولے استا غزوی ما خپل زوی او خپل خزا بچ کړه و به تختول مور در باندې بورشا مور در باندې بورشا کنیا تا خو دوالا بچ کو خو ما نه چرته بچ کیده شی تا دوالا بزو سرول نتو ما سر
چپ شو زما بچے مور دے راضی خبر چھے چپ آفتابہ بچے دا اللہ لاکھ لاکھ شکر دے جو خود ہے دارا دمرا مدہ پس زوے در کو اور تانا پس تجیدات وارث پیدا شو آم ہوری ودی خوش زدہ اللہ تعالیٰ شکرم شکر ادا کم نو کام دے خدا بچے زدیش پیلے خلا آبا کا زو نڈیر سخت یہ ریگم اللہ بچے زدیر یہ ریگم دیشینا آبا کا روزی خوری اللہ بخیر کی نن پس با تم منہ ساری زموں دے پور کے منہ ساری اسے گی کینا من ملے خوری کینا گورا من ملے خوری حوال خستا دا آغا کلنا سب دی کلی ترات لے نشی ہاو کچھرے دا غلطی چوکا نو بیادلتا نبا جوندے نزی ولی چتا زمون گا مل منے او دا مل منے فادت کول وقت مولی دا استاسو دیر اڑی دا میرا بانی میں آسے تھے کی دا میرا بانی سا خبر دا مل منے خورے خودل تا چوسے گی او تا یو خبر خیال بس آتی مونگ میں آگان خلقیو او دا سطر دیر زیاد پابندی زمون زنانا دا کور دا ترشن نبار قدم ام نکی دی پوشو می آسے پوشو او گورا خزی آغا افتاب خاننا اخبالا خزا پا خطاو لگی دا دا خودیر بدو شو خود خودی کارون کی سکس سکولی شی دونا مودا پسل خودی زوی ور کڑیو او خزی تینا واغستالا او ماشون زوی پا غیگا کی پاتی شو ڈاکٹر سے
زمان ماشون بچ کو بشی کن آفتاب خان مرگ و جن خود آقا اللہ لاز کلی خوستا ماشون مشکل ادا کن بچ زکا چی نخوستاسو دا ماشون بازار پیز بیگی آونا دوائی آم هاں کدا سی سو خزوی او دا غی پگی که دا پیغس کل ماشون وی که خزا ستاسو دی ماشون لپیور کی او دی حزم کی نو که دیشی چه ستاسو ماشون بچ چی اللہ بخیر کی افتابا بچے پریشانہ کی گا ماں سکا چه ماں اوری دلی دی میاں سیب کرا یوہ میں منر آگلی دا چی غی کی پیس کلو والا معشوم نی دے زبخ پنو سے آگی کرا بوزم بالا خورے چتا مالا ہاں یادنا جواب راکے زکا چھے تا زمادن وسی دا جن او دا مرک سوات تو خو سوچ کی تری ہوتے تا سا جواب رہنا کو سوچ کی زکا پری ہوتم خورے انچے زمونگا نارینا زنانا کونا بار لپری دی او بیا دا ملمانا ستا سر سنگا پریگی دا ما تا پتا دا چه میاں سے بردی دیر بابند دے خو بیام دا ملمانا دمرا ساعت دا پارا ما سر اولی دا چه دا دا خپلی سینے پہ زمانو سیلہ ورکی گنی زمانو سے با مرشی مروشی ٹک تا خوری ٹک دا چه داستا دو نسی دا جون سوال دے نو دا ملمانا تو کور تا زان سارا بوزا خود امیا سیب دا جماعت دا راتلونا مخی دا ملمانا کور تا واپس رو را سوا بوده شده خیره سره اوست ما دخل کورا پورا رسوی ستا دیره مربانی بچه رازه چه دو رسو ما ستا دیره مربانی آفتابا بچه آفتابا بچه زمون ماشون لد دی ملمانی پیور کرد زمون ماشون پیوز کرد حضر من کل او بارا مدم شو مور پیوز کرد حزم شو آو بچے در ٹولا میرا بانی ددی ملمانی دا ملمانی زو مور میں خوب ستا ددی احسان بدل اٹولوں تکی نشو پیولی خوب دارگر کن تکی نظرانہ دا کتا سوی قبول لکی ما شم لبے یو مور بر گئی ہو مور چلی دخپل زوینا تب پیو قیمت نہ خیلی تب پیو قیمت نہ رازت روش چیزو Yeah.
بچے منیر بچی بیا پجڑا شروع کا اور پجڑا جڑا انسان مڑ کو مورے اب بیاو کی شیوی کنا اوس بسد کو تا خونی مشپدا میا کان خود دروازی لانا خپلی زنانا بار نم پی کی زبا دا ماشو مال تا اغی کر بوزم کنا ٹک تا مورے آل تے بوزا خو مشکل ہے بچو وردتا خو زبدا ماشوم آگئی کرا بوزم نور باغ کے اللہ مالک دے خدا زم چماشوم بوزم تا سمانا سا جواب رانو کو سوچ کے پریوتم ہو رکھائی چتا تا سا جواب درکم خورے تم سو وایا کرا خورے تا خمونگا دس مجبلہ کے واچ ہو لوں چنا تا ہا کولی شو اونا کا نا کولی شو مل منے بچے ستا سر ازادا ستا تسو ہوئے مطروری لاخو زمانا خواد دا کبر گلنا من دے مراوی لاخو زمانا خواد سن اختم نا دا پورے شوی تروری ما تا پتہ دا مل منے بچے خستا زمان دا زوی آفتاب سر وادا کول سماد نوسی جن دے اوستا انکار سماد نوسی مرگ دے مرگ دے مل مانے خورے تا دے دا نسی دا جن سوال دے زخو ایم تا سارو دا گھر تیر کا ہاو دا دے زوی افتاب سرے تا وادا دا پارا ہاو کا میاسی جس تا سدا فیصلہ دا دې نسې ژوند ته پاره واه زه خپل ژوند قرباني ورکم او د دې هفته په سره سوا دوکم ما دوکم جہانگیر خان پشان زبان شو زلمی شو چیز ماز وی جنگیر خواست از وی مونگی دیخو نحسا کرو نا خواهیو بر سر آو دستا کرو نا زیاده می نگرم فیروزی لفظ میره نه ده نفرت نخدا زکا ترو سا بوری ما در غینه ده خبر پتا سات لیده چی تاسو میره لیده حلای دا دیدار رو ولی هم دهزی ساتی زمان خود اخبر خودینام ده سوال لی آمین سم آمین زلل کچار سم خرسوم دلتا پوڈر ام خرسوم استام لاس خلاس استان اسپیکٹر جنگیر ام لاس خلاس او یو خبر ام بلا پکنه او خوگو دبانی وورا
ما د انسپکټر جهانگیر په بریتونو باندې مه یاروه. ما داسې ډېر بریتونه لیدلي دي. شو گندگی را خجی خال جی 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 خال نتا ولدار تسوه چه ما ده انسپکتر جهانگیر پا بریتو مه یاروان ما دا سی بریت دیر لیدلی آیا نا سی بریت تی چرت لیدلی دی نا جی نا نن پس بینیم نا ولی چی دا دا انسپیکٹر جهانگیر بریت تی چا د جهانگیر اورا گندگی را تر سو پوری چې زه په دې علاقه کې په ډیوټایم نه برانه ته گندگیریو کې نه بل څوک نه هغه جابره کم ماشوم چې موږ پیسو لپاره را تختولیو د هغه پلار ما ته پیسې رولېږلې تا ماشوم پرې چې ځي نیکه هغه ماشوم ته او د خپل کور لارې پته هم نشته دی او که نه نیکه چېرته روک نه شي او لاره یې موټر یې ونوي زمونږ د کور وځه او بیخ یې وځه خو د موټر لاندې را ځي او خو د ریل ګاډي لاندې را ځي زما کار پیسې وصولول او هغه ما وصول کې طاهره باسر چې روکېږي خانجی پیسے واپس کا ڈیرا خیر جی ڈیرا میرا بندی منیر ہے تو میرا بندی پسے لکشن ہوں گا اور بخبل گریوان کیوں گورا اور دخبل بڑا پلار دیش پینو ایک دو تا دیو گورا
چیزیں سمرس پر مشکل اور سمرس پر سختہ بانے گا جی اور تالے دے گٹا دے جوارے دو تکے پا تالے شرم پکار دے لار شاہ اپنے کالی اپنے پیسے دیوانا اور روک سے دلدانا چی پیار دے جوارے پر میدان کیوں نوی نوی میرے بچے جوان دے اسے مولی ریا ماں چیزے بودھا بیلے کم کالی اور پیسے وارا کرو آپ پلی سے کو کرنا کنن نا بس زمان داری بانا مز گرانی نو دا برا نا خنشی خلیشا در داریم خلیشا نن نا بس بانا نظر تا جواری نکی کی نبر دی کی نا تا جواری او تا تا خوبا پر اخکو رخکو تا نیم تا بوسم تا نیم تا ماشي نا مجرتي نا قاتلي نا يا دا قرش قرش بريتي والي بريخي بامكو اسپكتر سيب تبول غزارو نكي نا قاتلي او نا مجرتي زوهم محاكور تلولو عليم يو دلالي هرشدا يا فرش يا برو توكي سقاوية تبوزي او دا بریت بولا دا جرلو نوکره ولی شا دپا مخ دا بریت زما دا بریتو بیزتی دا برش برش I'm going to go to the house. ستاسوی سمت نکی کم کدیشی ما خام ستاسوی ستاسو زیتا درو رسوم ما خام پوری خوبزتا پاوالات که دوم را خام بی رکم دوم را چی دادوا دا خوراک پدی کم بیا جواری چون فسا بیزای زیبا ادیم را چه منزل کم خدا جانگیر روکے زبو ورشم زکا چی ما خامے کیا دو والا لے آو آو ستا ما خامے بغیر دا ٹنگ ٹکورا چرتا تیری گی ہٹ کے یا لکھا دا ٹنگ ٹنگ ما زغم را لخراب کپا دی ٹنگ ٹنگ دارا تو آئی چال مار دم بکل راجی صبر کا خان اس بریشی پدے رسان لگر کا پدے اس اس پر بمنگ مانے دو گھنٹے دے رہے کے کلا بلے رہو جاگا مور آلا خان لالا مال لے ماس نہ دعاو نہ سلام را دو سرکی ناسنی
او ظالمی مو خوستا گڑا کتو لرا گلیو پاسی گا گڑا شا نم تاسی زما گڑا بلکل نشو کتی ولی ولی خود جنگی چھ مادر تو ان چھ نگڑی گم نو نگڑی گم بس خریش چینے گڑی یہ خوستا لمورم گڑا شا گڑا شا در تلیر چتے دے زما دا لاسا بچ کر خواخر داتی سوک دا برکلی دا ببرک زامندی دا تا ببرک زامندی او کد چندخ زامندی ما خود نہ ٹینڈ کول خو پمنس کے طرح ہے اگر دے دے پار جڑ گیا کتا دی وجلو مستا پلاس کے بعد کڑے لگے تیری او موتا بدیو بل جدا شی خطا تا پتہ جسستا جدائی بالکل نشم برداشت کولے تاده خدای اوری تاسو تو زمونگا او زمون دا خپل پلار با برد نون پا شرمونو شرمولو چه صرف دا یو تن نموالو خوالو صرف دا یو تن دا آغا تن باس منگ جوانده نپیدو نبا پیدو بس کئی بچو بس کئی چند چه گڑا خخ برا ندا چه گڑا فساد جڑ دے او فساد تباہی جوڑائی تباہی جوڑائی بس کا مورے بس کا منگتا نسے دنیا مکاوا او ساگا سڑے تا منگ پریخون گیا ندے مورے ندے مورے او ساگا سڑے لے مخ بیولا سنا ماتا مورے مور در باندے برش سا مورو مور در باندے برش سا زبا دا جابری خبیتا پڑیا چو او تانی تا بے پراکر رو بوزم
اوس نشي دا مونږه وځه په مفتو کې بدنام شي زګر ته مور چې دا مونږه راځي غري نه مړی کا مړی نه وره بس کا شیطانا بس کا بیا زما په سر باندې شیطان یو کا و شیطانا و شیطانا ته دې شیطانې نه ولې نه مونږه کېږي زستا تر ګوره ما کستا دښمنه ما او کستا مرنه روره ما یارو کې کدا یو سترګې خان دی او بل جاړی کنه خو زه به تر هغه پورې مور ته دایې ته ستا شیطانت کوم تر سو پورې ته جابینه منیشه وې نو بیا لاس ته خلاص او تر دې ته راځان گیا چې ته زما په سر شیطانت کې نو ته نن لا پس پا زه ستا په سر شیطانت کوم دا وګوره مورې زلبین را پالی رو او کوزی تا ہوئی پتا کی دور سوری دی یارو گئے ما کڑی سے جیتا با زمان شیطانت کے منی را بچی تو جہانگیر رو خود دے دی خبر دا زمان اتا کو چو جہانگیر دا سے ندے توبہ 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 مورے تا تے دادام نمولا جوڑ کر رہے تا تا انہی دا دیل آکے خلطی پہور کی ولیڑ دی قیامت پسر رادستے دے قیامت اور انسان انسان کو تو دسا انسان نخکاری منی دیگا جانگیر کو انسان انسان گری خدا تر اسے پورے در شرافت و در انسانیت پلا رکھل اس دخل کر خیر خیر سریا خیر چرتا کی خزی تکور دی نیاز بین سوی مونی ریتا دی دب ایک آدھا برکلی دا خان زامن بیا پیزا تکڑی دی دا کب خان زامن دا برکلی دا ببرک خان زامن اوے تغم مکاو او داجی ما تا خدا سن ملے دا ببلر کو ما تا خدا دا زامن سے گندگی مو دکھاری کینی مونی رے خوشا تا پچن کی پسند سڑی لاس نہ چوتے او پادش مونی رے دے وز پوی کما میریا ترا زما سا راسا Yes!
جابر خانہ زما په نظر کې خو مالدار اسامه د برکلی د ببرک لور نه کنه ټیک ده ولس خان ټیک ده د ببرک لور رو چتول زما کار دی او تاوان پیسا زما اوستا د الله په تورا نیم په نیما خبر مور در باندی پورا شا وادری در مور داجی خبری داجی می لور نا زوی گڑی زوی او چی داجی می زوی گڑی نو بیا مارا دی جامع غستو نا سوکم نشی منی کولی ولی داجی او کنا بچه زور زور بچه جائیداد ختم کرے مرگرتیا چرتا پریخ پیشم خزی چرتا پریخ پیشم بس
اس پمخ کے دا قانون دروازہ ڈبو دا قانون دروازہ سو پور جستا پلار ببرک ستا پسر پیسی نیرا لے گلے کو کلوئی لوکو نو دست دلو باسم پاکستان دے پاکستان پاکستانے ہر سمانی خو کچر توب نہ منی قانون سر ٹکر وال نہ منی ہوا خوا پر تاوان تا خو پیو مذہب نہ منی گورا جہانگیر خان زمان شری کما کی ذاتی اوکا اخو دے اوکا خو خب دائی چی دا کسو مدل تا ختم کو گنینو وقت پتیلی اور لاسون بم روڑے دیر بد دیو کو جہانگیر خان دیر بد دیو کو خیو خبر ہے یاد ساتا زاغ مٹا غزیم چو نہ پا غاق باتے گم اور نہ پا کانی تو شکر باسا چو تدا غمونی دی روڑے کم تا چو ماں یار میلی دی خلاش جابرا خلاش تو تمام کما تو پتہ کا جابرا کہ تو تم گندگی سنے نو ما بخبل لا سن باندے پر اخو را کو جاگی لگ تانے تو پوت لے وے تانے تا بیا گوڑ منو اور منیریا ما سر ڈگر وال تلے کپڑے ما تول لی منیریا چتا گندگی سڑے دے خدا نہ مان لا نن میں من لا حضا خیر ذرا دی کسانو بیان علم اور دی جینے بیان علم لاغی نفس بدا جینے کو سب ہو سو ٹھیک شو جی پولیس خان تازہ پا بایا واقشتم شمال دی دائت دارو وہ ببر خان تو خوزا ما یاری کنا اور زخو دا یارانو دا پارا لیل کڑی چرگیم
زکر میں تائلہ خبر رہے ہیں دے دا مطلب دے جفتاب خان زما آغا چنغلی فیروزے سرا وعدہ کرے دے دا کمی چنغلی خاون چی ماں جہداد دا پارا وجلے بلکل ببرک خان وچی تا پکم جہداد سینہ چولے دا داغی وارس جہانگیر خان پا پولیس کی ایکسپیکٹر دے تالور دا پیسو دا پارا جہانگیر مہرانی رور منیری تختولی دا میرے خپل مور پلار اور جہانگیر ڈیر زیاد بیزا تکو دیشی ساتھ گائے لے منیری ستا سلور کری دا پری خوضو دا پارا خپل راشی دا جی دا منیری سترگی دوم را غٹی شوی چو اسی زمان گریوان تا لاسوا چولو اس با منگا دا منیری آغا لاسونا دا آغا دا بدن نجودا کو من با منیری جنده پس مکه که خخو داجی پس مکه که مردر پانده برا شزامونو مردر پانده برا شزامونو دا منیری دا بدن نبا صرف داخل اصوله نا داغه دا بدن نبا حرمدام جدا کوئی حرمدام چه حرمدامی امداد چگی وی چه توبه توبه دا ببرک دا دشمنه توبه توبه دا ببرک دا دشمنه موردر باندی گرشا منیرا تانا می دیر تکلیف درکو ستا دیر میرا بانی پا دیکی دا میرا بانی سا خبر دا خوز ما فرزو خدا زمون کور نزیره زور زمان ز خدا دالا پامان دالا پامان
سوچ پر دا حقیقت پتہ نہیں لگی دلی دا جینے باو جندے جندے کوئی دا جینے اور چکل استاس خبر اشتیاؤ خطا نہ بے بار جی جینے کو مرے باندے چھاڑو زپخ پر آتا پخپل وہ مورے خدای دے تاو دا جیل جندر کی او بیستاسو پو جندون باندے درونو پا منس کے دسمہ کے داویش نا مورے نا صدق خبر پاک کی بلکل نے بلکل نے مورے مولین خانہ بچے دسمہ کو ویش سارا رمین وشتے نا ختمی او بیستاسو دا دون رو منس کے خدا یونی اور داویش کی کنن نینو سبا بھئی او کسابانی نو بلوز بھی نو بیادے خوخ نگا بچے زمان بجم دانوشی ویا بچی زمان زیاد خواہش دستا دا مور ٹھیک شو دا جی چی سنگ ستا سو خواہ خواہی وہ دا جانگیر نا تپو سو کئی وہ یقین میں نرہ کی چی آگا با دزمہ کے ویش تپارا آو کی مدیریا تا سر چی جانگیر با خواہ خبر دا دزمہ کی کش نا تیار شیو کرنا تی یو ضروے زی لس ضروے چه آو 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 ده جانگیر و ده مونیری تر منزده ده دیزمکی کچ اوشی خواب لکه تو خواده چه ستاو زمان دزمکی ویشتی اوشی آن بلکل پا دوار دستر گو زخویم چه ده کچ دی نرن ندره کال مخی شوه ره ولی چه ستا سی پتا لگی رو که جوارگر سڑه سبا ولی زمان میسا یو دو تیخی تا سرم بیران جیسو کئی سڑیا بس بس او میں منلا چی دو مخیص دول کے کلمی پا صفتونو نمڑے گی او کلا کلمی پا بدو ایلو باندے فوزا مورے چی ستاسو رضا دا زمان ستاسو دوڑو پر زابان رضا دا تاو منم دولا خانا چی پا برک لده زمان پزه مونی ری خلقی ورکو کم وقت کی گورا جانگیر خانا چی زسو کن اے جستا زمانت میں بابا برکو نگو کلا نم را جا مدن کا نمو دا گورو نگری دی غزان دو غرو نگری اما تا دو غزنو نکم نخ کاری اس تا سیل کوا چی دی دو غزنو تا زدی دی سنگا ورتا کن دا ستیلے ورطا کولس خانا دا ستیلے ورطا کا چیتا دوارا رونا دیو بل دشمنان شی دیو بل دوینو تگی شی نن خدا سے پا بلک بلک باندے خان دے آخر پس خوش آگئے شالو زکیرم چھنا نپست زمان وزستا شما دا سگڑے وڑے وے ولی خوب دی ولی دو سر خوب مینے دے لی دلے سرکاری لانو شو چھ زان زان لے یارانو اسے او یہ خکولی پکی پری دی نمڑی آو کنا اللہ چھرت تالان سرکاری اوشے لان یارو لسانا واللہ دیر زیاد درمانے خوش آلے شو چیدہ ٹولی پہ دا ملین رے پرے ہوئے او اے منزو دست شورو کو یار منیریا وی اللہ چی میرا بانشی نو کل جہان حیرانشی دا اللہ کو ذکر کے دیر بے طاقت تی منیریا زخو اے دا نشی تماشی پری دا مڑا او زج زج مات دا اے کدا اللہ دا ذکر نشد ولی دا تو دا ٹولی نشی بدا نہیری شی واللہ لس خانہ کل کل اسکو و دعا کہو چھے خدای پاکم دا دے گندشی نمونی کیا آمین سم آمین یو خبر دا مونی ریا ضرور ولی دی غمستا سو پشان دی بی یہ خو میرنی و دا سکاو رونو نمزیاتا گوار خوگمی نا مون دوڑا رونو او نا سکا آو کنا ولی تا تا دی خبری پتا نیشتا نه نه والله که ما تا دی خبری پتشتا او نه دو دا خبرو منه لیشم
دا خبر اومنا زکا چی دا حقیقت دی ستاو دا جہانگیر میل دے و بلارا جدا جدا دی خوبا دے کوئی نشم چی دا خبر امان امور او پلار ترو سو پوری پتا ولی ساتھ لیوا منیری ارورا دا خبر استان استا پلار پتا نرا ساتھ لیوا دا استان سکا و دا جہانگیر سکا مور استان پتا ساتھ لیوا منیری ارورا لالج بدا بلارا زگا چی دا جہانگیر مور دا جہداد پا لالج کی استا پلار سر وادا کرو مور مور
پدې دې چې کې داشنه بنگړي سم رخوان کړ وسوای نور څه خدمت زما نور سره دی پکار تما سره کې نو د مینې دوه خبرې وکا نه نه کې راستې نه شمه ولې دې ټاله روانې ته اے او خو درګه کنا تاسو شکریا پدا کوم علي و نه شکریا د څه خبرې شکی ڈوب بہاگے بازار کی بہاگے ڈلے پور کے پروت بس بس سورت خانہ گیا زمونی پر چک پل زامن ہمس لے گا ساتھ کڑا لبا دمونی دو مر خبر ہو لگدا گاڑی کی سوکلاڑ دا دا زمونگا خورکے وا ولس خانا چر سوکو ول راس خبر براس کے ساتھ دشمنے کے بو بچت بار نہ کرے آو ولس خان اسی خبر ٹیکو کدا جی مور در باندھی پورا شسیا مور در باندھی پورا شسیا تو پدو امید دا پردون لاڑ خپل رانا او بیا دا خو زما خپل لوبا آغا لور چه زیزا زامنو نا کما نگرنگر انسپیکٹر سیب انسپیکٹر سیب صدا خپل کرنا دیر پتا دے کدر تراؤ رسیدم تاسو یو اطلاع در کور دا پارا زما پلا او زما رونو ستارور دا منوری دا وجنو پروگرام جوڑ کرے دے چار سے کیوں انسپیکٹر سے ہاں بچ کا ہاں بچ کا الگ منیرتا دل کا پکین بس بدلٹے میرا کورنا بار رہا ہوں جی
نورو رغے چې کله مونږ دواړه خپلو کې میلاو شو
مجبوری جہانگیر سو پردی نا ستا سکر اور دی سکر اور دروغ مو ہے پلانا دروغ مو ہے جہانگیر سما سکنا نا سکر اور دے نا سکر آو ستا سکر سوینا ستا پر کٹے لے ستا پر کٹے لے ستا پر کٹے سماج نیم جیدا مالک نشی جوڑے دے بن کے نہ کچ نہ بکی کی نہ کچ منی لیا چپ چپ لارا چپ جیو میں میں اندر تچ دا کچ بن کی گی نہ نہ بکی کی نہ کچ نہ بکی کی السلام علیکم جہانگیر خان وعلیکم السلام وعلیکم السلام مہربانی مہربانی اللہ اکبر اللہ اکبر ولستا دل سوینو پتندی د بدمعاشی د ټوپه په ځای د مانځ سټو کې په اصل کې تصویر ہے خو دې اللہ جہانگیر خان سواره دوه ټول ګندګی رې مې پرې وې او پینځه وخت موږ زو داس او دا لا په ذکر کې لګي ډیر زیات ګناهګار یې یار زه چې خو یې پر مو بخي او هر شي او په ټو کې راته وی دم ام نیری ور نه دی یار خو بل لار سره ډیر ګرم ګرم لګیو شراب په نشه کې هم لاسه نیری او شراب لاسه په چا ته اوس خبرې کولی او کنه جهانگیر خان زوت خپل دې راځ چې په پلانې د زمکي کاچا باندې او ډیر ستړي سپورې وته وي چګه مو فیروزه چګه مو ګنیو خو دا خپل سکه فری جانګي په سر باندې قسم چې ته سمانا سکنا سکه مورې سکه او خو دا خپل سکه فری جانګي په سر باندې قسم چې جانګي سمانا سکنا سکر اور دے دا دا حقیقت تے کم چی تاکری دا پارا مانا پڑ ساتے ہو چی زمان دا نیم جیداد مالک ستار سکر سوئی جاتگی جو چی موسیقی
نن بیا څه چل دی سترګې دې سرې هسې بړه راړی شوې نه سم څه خبره خو ضرور ده چې دې زمان کومه خبره چې تا ما نه پټول وخته او ما ته دې پخپله نه شو ویلی ستا اوښکو ماته ووایه که نه ووایه چې زړه پوچ دې کم شي خبره دا ده چې کم رازم د خپلو دامان نه پټ ساتلې چې هغې نه څه کنه څه کړې دي دا دروغ دی مونږه دا
دروغ دی دا حقیقت تے جانگیرا دا حقیقت تے کہ یقین دے نہ رہن بے لا سر خپل سکمور نہ تے پوچھو گا چاش تے دولت او دے جے دا بلا دے کی زما پوز روا دو کو Thank you.
دادا منیری جون بچ کولو در پارا دخ پر جون قربانی ورکا خورن چی منیری ستا در مور ولینا اور سبحان در مور ولینا انکار کو ردی پس با ردی کور کی من یو لازم نوسو یو لازم لازم مور خوبا جی More! خان جانگیر منیری دزو سرم رو نواتا که دزمار که پتل که پرشی
نو بار به تیر و باز خان ببر خان زجی پکولی ورنه نوزو اولس خانه موش در باندی بوره شا چه کور تا وردن نشو زان پی که مخو Thank you.
باندھے برا شب ببرکا مادر باندھے برا شب آخر ام پتا مور برا شب ببرکا ام پتا مور برا شب ام پتا مور برا شب